چې مولا نه دی خو جوړ دی د مولا شان یو سړی دا خلک جنگ لبیایي بې سلا شان یو سړی په هر څه برابر دی خو چې لږ شان دی نه هر شي سړی خوري سړی خور دی د بلا شان یو سړی او لیواله چې دا څه دي چې دا خلک تی ویریږي دا به ودی که بلا ده که زما شان یو سړی ګل زمانه دغه نظم ته راځمه چې زه د دې خاورې بچی یم زه د دې خاورې بدلون یم زه صبر یم طاقت یم زه صبر یم جنون یم زه مینه یم ښکلا یم د وفا سره تړون یم که نن ځي سبا به راشي زه په تمه د سکون یم خامخا به رنګ راوړمه زه د دې دور بدلون یم زه د دې خاورې بچی یم زه د دې خاورې بدلون یم هر غیرت کې زما نوم دی په هر ننګ کې زما نوم دی هر یو دور مې ګواه دی په هر جنګ کې زما نوم دی د ښایست نه یې راواخله په هر رنګ کې زما نوم دی په هر غم کې زما نوم دی هر ماتم کې زما نوم دی د پښتون په سر کیسه ده په هر چم کې زما نوم دی بس د دې له وجې صاحبه ځکه پروت سر په زنګون یم زه د دې خاورې بچی یم زه د دې خاورې بدلون یم زه د دې خاورې بچی یم زه د دې خاورې بدلون یم ای تاریخونه مې بلها دي صفتونه مې بلها دي ای لیکلي مې بلها دي کتابونه مې بلها دي ګټلي مې بلها دي جنګونه مې بلها دي وایي پښتون په بیرته نه ځي متلونه مې بلها دي وایي پښتون په بیرته نه ځي متلونه مې بلها دي زه د هر دور باچا یم نومونه مې بلها دي زه د هر ظالم ته مخامخ یم زه موسی د هر کارون یم زه د دې خاورې بچی یم زه د دې خاورې بدلون یم ډېر ښه یار ګل زمانه بیا مې فکر لاړ چې ځان ته نو خورا رب ته جولی کړم څومره لوی نامه یې راکړه ادا شکر د هستی کړم سپینلي چم کې راټول کړم بیا ټول ځان نه لوګی کړم نظرونه مې وانخلي ځان څه دغه تلوسی کړم سم حیران به راته لاړ شي عجیبه غوندې کانی کړم چې صفت د پیغلو کېږي زه په صفت د پښتنی کړم زه په دې خبره لوړ یم زه په دې خبره دروند یم زه د دې خاورې بچی یم زه د دې خاورې بدلون یم زه د دې خبرې بدلون یم زمان دغه نوي شعرونه درته وایم چې خبر نه یي د وخت د طول او تاله ښار ته مه راځه کمکله کلیواله په دې ښار کې د دیوال ډمبرې اوسي جوخ به نه ورځي د هرې میوې خواله په خوږه پسته لهجه کې به دې خرڅ کي ته خبر نه یي د دې ښکلو د چاله او ستا د عقل نه مو ازار شلې ونیه ته د سرو په قدر نه رسي کولاله او ښه به موره پښتانه دې رانیولي نو د ستا مخې له څوک درځي دلاله او دا پیغام چې یو سړي له سړی یوسي یو سړي له دې بیخي ورانه کجاله او دلته څوک دی چې د ستا خبرې واوري مازغه مه خوره ستړې مه کوه لیواله ډېر ښه دی یار چې ډېره مزه څه کې د قربان پته به لګي د وخت د غلامۍ او د زندان پته به لګي په چغو دړکو باندې له چا نه نه ویرېږو را مخکې شاغیاره په میدان پته به لګي شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي حساب ته چې لږ کښېنې د تاوان پته به لګي او په وخت د انقلاب چغه پکار ده د ځوان پته به لګي د پیزوان پته به لګي او د تورې شپې جګړه وه رڼا کې به خبرېږو د سپو پته به لګي د کاروان پته به لګي او د وخت دا تقاضې دومره نازکې وي لیواله غربت چې کله راشي د جانان پته به لګي